دا پاکستان تر ټولو ستر اقتصادي ښار کراچۍ کې تراګرو د پولیسو په مرکز ډله ایز برید کړی دی چې د سند صوبې د وزیر اعلی له مخې په دې برید کې تر اوسه دوه پولیس یو عام تن او دوه ترهګر وژل شوي دي. د برید ذمواري وسلوالې ډلې تحریک طالبان په غاړه منلې ده. دا پیغه د جمعې په ماښام په شارف په شاره پیصل د کراچۍ د پولیسو په دفتر شوې چې دغلته مهم لوړپوړې چارواکي دفترونه لري. د کراچۍ پولیس سرچینې وای چې دا ټول تر لسو ترهګر د پولیسو مرکز ته ورننوتلي او خلته یې ناترسه ډزې کړي دي. پاکستاني رسنۍ وایي چې د پې په ځای کې د چاودنو درانه غږونه خوم اورېدل شوي دي. رسنو ته ویل شوي چې د پولیسو تر څنګ د پوج او رینجر ځواکونه خوم د پې ځای ته رسېدلي او ترهګرو ته یې ګیره تو کړې ده. د وزیر اعلی په خبره تر دې مخاله هغه ته ډزو کې د دوو پولیسو یو عام تن او دوو ترهګرو د وژل کېدو اطلاع ورکړل شوی ده. وای چې څلور تنه نور جوبل شوي دي چې د یو تن حالت پکې مرګونې دی. د کراچۍ د پولیسو مشر جاوید عالم اوډو رسنو ته ویلي چې برید د هغه په دفتر شوی دی او وای چې پولیسو ترهګرو سره سخته نیخته پیل کړې ده. بېلابېلو رسنو سره خبرو کې هغه ویلي چې په دغه ودانۍ کې د برید په مخال د څلوېښتو نه تر پنځوسو پورې کسان موجود و. وزیر اعلی مراد علي شاه وویل چې په کومه ودانۍ برید شوي دا پنځه پولیسه ده او تر درېم پوړ ودانۍ د ترهګرو نه پاک کړل شوې ده. هغه وایي چې پیل خل د حکومت او امنیتي ځواکونو ټوله خصه دا ده چې دا برید په ډېر مختار ډول ناکام کړی شوي او دغلته لکه د پیاور د پولیسو د مرکز په شان زیاته مرګ ژوبله ونړېدله. د دې برید نه وړاندې په دیرشمه جنوري خوم د پېښور په پولیس لین کې یو ځانمرګي برید شوی و چې ړومبۍ پکې حکومت د یو سل دوو کسانو د مړینې او د دوو سوو نه د زیاتو کسانو د ژوبل کېدو پخلی کړی و. خو وروسته بیا پولیسو ویل چې دې برید کې څلور اتیا کسان وژل شوي چې زیاتره پولیسو. د پېښور د ځانمرګي برید پړه د پاکستاني طالبانو یوې ډلې په غاړه اخیستې وه. خو د کراچۍ د پولیسو په مرکز د شوي برید پړه لا چا په سمدستي توګه په غاړه نه ده اخیستې. دغه رنګ د کراچۍ د پېښې ذمواري تحریک طالبان په غاړه منلې ده. د دې رپورټ تر چمتو کېدو د کراچۍ د پولیسو په مرکز کې د امنیتي ځواکونو ترهګرو ترمنځ په دمه دمه ډزې روانې وې او سرچینې وایي چې د مړو جوبلو په شمېر کې نور اضافه خوم کېدی شي. عالب خان شیرپو دلبر نیوز چارسده.